په افغانستان کې د سولې د مشورتي جرګې په اړوند باندې البته غواړو چې نظرونه واخلو. نو لومړی به پکې د افغانستان د وتلي د جمهوري ریاست په انتخاباتو کې د جمهور رئیس حامد کرزي وتلي او مخکښ سیال ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله چې هغه واشنگټن ته په رسمي سفر په خپل شخصي سفر راغلی دی او دلته یې لیدنې درلودلې. د ده تر څنګ چې د خپلو لیدنو په اړه به موږ سره خبرې شریکې کړي، تر څنګ یې د مشورتي جرګې په اړه به هم د دوی نظر واخلو. ډاکټر صاحب عبدالله، تاسو ستړي مشئ، په خیر راغلئ. سلامت اوسئ. اوله پوښتنه مې دا کوله ډاکټر صاحب چې تاسې واشنگټن ته د انتخاباتو نه البته د افغانستان د جمهوري ریاست د انتخاباتو نه وروسته د لومړي ځل دپاره راغللی، چا سره مو ولیدل او په څه خبرې درلودلې؟ زما سفر دی په واشنگټن کې یا په ایالات متحده امریکا کې د غیر دولتي د ځینې مؤسساتو په دعوت سره راغلی وم، لکه هریټیج فاونډیشن یا د ایالات متحده امریکا د سولې انسټیټیوټ د څلور مؤسساتو لخوا ما ته دعوت لیږل شوی و. دا د دوه میاشتې مخکې خبره ده. خو بیا وروسته له هغه نه ملاقاتونه په کانګرس کې او په سنا د ایالات متحده امریکا کې هم ترتیب شو او نور مؤسسات هم علاقه واخیستل چې زبور سره خبری وکم. په مجموعی دول دو روزی نور همزه په ایالات متحده که پاتی شم، زین ملاقاتون اوس هم پاتی دی ده سنا او کانگریس ده لیدرشپ سره. ما ده سناتور جان کری، سناتور جان مکین، سناتور کارل لیون چندوی طول ده سنا رهبری تشکیلوی او دی سناتور دان فاینستاین سره سبا ملاقات لرم چې دوی دی انټلیجنس دی کمیته رئیس ده او همدارنګ په کانګرس کې دی کانګرسمن هوارد برمن او نور سره ملاقاتونه اوس پاتې دي. او په لس عمومي مجلس کې ما برخه واخیست په هغه کې دی ایالات متحده امریکا دی د مختلف اقشارو د سیاسي اجتماعي او د مطبوعات پکې برخه اخیستی و. دوی خو تاسو ته معلوم ده دلته سیستم د پالیسی داسې دی چې یوازې حکومت پکې دخیل نه ده او هلته ما خبرې درلو د یو دوه پروګرامونو اوس هم پاتې دي. داسې لږ د خبرو په جزئیاتو نظر ورکولی شئ په څه شم خبرې کولې، خصوصا دا د کانګرس د کمیټو د مشرانو سره هم چې ولیده؟ اصلي مسله خو دا ده چې په افغانستان کې د ایالات متحده امریکا نقش په اوسنۍ ډول یو حساس مرحلې ته رسېدلی ده. حساسیت په دې کې ده چې افغانستان خلکو ته هم اوس تشویشونه ډېر شوي دي چې کومې خواته افغانستان را روان دي، موږ جنګ کوو، موږ سوله کوو، موږ کومې خواته ځو. دیموکراسي په افغانستان کې ځای نیسي یا کوم بل خواته را روان یو؟ او همدارنګه دلته هم په ایالات متحده امریکا کې خلکو په منځ تشویشونه ډېر دي چې تر څو پورې افغانستان د دوی قوتونه هلته پاتې کیږي. د افغانستان د خلکو خاص دا دی چې دغه موده د پاتې کیدل د امریکې د قوتونه باید چه لیږي. معلومدار خبره ده. خب په همدغه موده کې باید چې په افغانستان کې داسې یو نظام رامنځته شي چې په هغه کې د خلکو اعتماد وشي او په هغه باندې او هغه نظام وکشي کولی چې په افغانستان کې د خلکو مشکلاتو سره مقابله وکړي او افغانستان چارې په خپل لاس واخلي، امنیتي او نور چارې. متاسفانه د حکومت د ناکامۍ له کبله دغه مرحلې ته موږ نه دی رسیدلی. خو د همدغې خبرې په شاوخوا یو مسله دا و چې دا ظاهر د روابط چې هر څه یې دا یو کوشش وشو د کابل لخوا هم د واشنگټن لخوا چې ترمیم وکړي روابط. خو اصلي مسله دا ده چې د افغانستان او ایالات متحده ترمنځ، د حکومتونو ترمنځ باید داسې یو دیالوګ او داسې یو بحث د پالیسي باندې وشي چې دوی یو خواته را روان دي او زموږ حکومت بلې خواته را روان دي. په دغسې یو حالت دا باقي فرصتونه چې د افغانستان دي له منځه ځي. د همدغې تیږې په اطراف شاوخوا موږ خبرې کوو. کابل د خپلو ډېرو لاسته راوړنو په خوا کې یوه اوس دا ګڼي چې د سولې مشورتي جرګه جوړوي او لږ مخکې موږ لیدونکو ته په خبر کې ورکړه چې د جوزا په 12مه تاسو د سولې مشورتي جرګې په دې میکانیزم عموما څه یو نظر لرئ؟ د کې وایي چې د خلکو استازیم برخه اخلي، ټول نمایندگان د ولایتي شورا او د ولسی جرګې خلک وي، د زرونه به ډیر کسان پکې او دا به وکړی شي چې وسلوال مخالفین پخلا کی. البته ځنی چې هغه به د سولې د بهیر راوستو یا د هغه امن چې تاسو یې غواړئ خپل شعار کې چې دا به ګټور تمام شي. اول خو د جرګې مخالفت څوک نه کوي، د جرګې او دوم د سولې مخالف هم
سپکر نکم جوازی اگر کسان دی چه جگره که بختی نور خلق دی افغانستان سوله غواری. سوال پده که دک چه دا راتلون که جرگه مونگ سوله تی رانجده که یا نکی یا کدام کم اساسی قدم در کنده دا ترتیبات دغه جرگه دی حکومت لخانه ول شویده دا پکی یو دیر کلان نقص ده ځکه چې خلک پر حکومت باندې دومره اعتماد نه لري. حکومت فکر کوي چې خلک اعتماد لري. حکومت منتخب حکومت ده. حکومت منتخب حکومت ده. په انتخاب کې هم یو څه مشکلات وو او اوس هم پوره حکومت موږ نه لرو. تاسو خو پوهیږئ چې پارلمان د افغانستان اوس سکوت اختیار کړی ده. دغه آخرین حد اعتراض ده. خصوص د پارلمان د خلکو نمایندګانو ته غږ نه نیسي او دوی تصمیمونه ته احترام نه کوي. په هغې کې مشکلات ده. خو باید چه یو ملی مسئله ده سوله پاقی که باید نور ارخی هم شامل باید ترتیبات پا جلسه که زا یقین نرم چه طول دعوتوی دعوت کوی دعوتون لیگی خلکوتا خو با ترتیب ده جلسه باید دوی شامل باید دغه اساسی شرایط ده سوله چه قبول اول ده اساسی قانون ده افغانستان ده ده مخالفین لخوا یا ده تروریسم سره مقاطعه ده په دغه اساسی شرایطی که ده مخالفین لخوا هیڅ تمایل نشته او همدارنګه دوی دیده پارا جګړه نه کی افغانستان سره چې په حکومت کې شریک شي دوی غواړي چې دا نظام لنګه کی په دغه شرایطو که هیڅ فرق نداره غلی او مخالفین ته کمکونه اوس هم رسیږي او پایله او بیس او قاعده لري افغانستان په ګاونډي هواد کې په دغه شرایطو که هیڅ فرق نداره غلی او خلکو ته هم ډیر واضح نه ده اهداف ته د جرګه خو یو مشوره به ورکي په هغې کې کوم مشکل زه نه وینم خو دومره امیدواري چې د دغې جرګې له لارې موږ سولې ته رسیږو دا واقعي بیانانه خبره نه ده. ډاکټر صاحب یو وروستۍ پوښتنه مې ده دوه جذبه لري یو دا چې که چېرته تاسو پخپله د جمهور رئیس کرزي په ځای وی د دغې ملي پخلاینې دپاره به کومه طریقه تاسو مخکې وړلی او دویم دا چې ځینو ورځپاڼو پرون رئیس نه لیکلي دي په واشنګټن کې دلته چې واشنګټن تاسو سره یعنې ډاکټر صاحب عبدالله سره یې ډېر سوړ برخورد کړی دی سره له دې چې تاسو د ډېرو نمایندګانو نمونه واخیستل د دې علت به څه و؟ د لومړی لازم د دوم ټکی ځکه چې جالب ده ځکه د ټول رهبري د سنا او کانګرس سره د پخوا نه د دوه میاشتې را په دې خوا ملاقاتونه ترتیب شوي او دغه عمومي میټینګونه چې ما درلود چې په هغه کې سلها کسان اشتراک کړی وای په دې کې د ټول اړخو د حکومت خلک برخه اخیستي وو خو ما چې واشنګټن ته راغی دا رسم ده چې ته حکومت ته هم خبر ورکوي چې زه دلته یم او خپل اسکیجول یا تقسیم اوقات هغوی ته ورکوي دا معنا دا نه ده چې ما دا ملاقاتونه د ټول حکومت سران سره باید ترتیب شوي وای ځکه چې دا کارونه زه خپل وزیر د خارجه وم د افغانستان زه بلد یم چې دا کارونه داسې په آنی ډول ترتیب کیږي نه اصلی هدف د سفر چیز ما و اغا میتینگونه عمومی میتینگونه یا ملاقاتونه چی ده کانگریس و سنا سر و یا افغانان سر ما خبری در لود پرون دلتا دا طول پرگرام پا امغ دول چی از ما توقع و ترتیب شویده اغا پیام چی ما گوشتل چی پا واشنگتن تبار کم اغا مبارتل نور تبصیری به هروم رو کیجی در بده که زید کم اغا نلر دا لومړی سوال ستاسو دادی بله دویم جزم دا و چې که تاسې د جمهور رئیس په ځای باندې وی نو تاسو به ملي پخلاینې ته څه طرحه درلودل اصلا او که لږې مختصره کړئ مختصر درته ووایم چې اصلي وظیفه د حکومت د خلکو خواهشاتو او توقعاتو ترسره کول ده او د خلکو لخوا د خلکو حمایت جلبول ده په دې کې زموږ حکومت راپاتې ده دغه خلک چې جګړه نه غواړي دغه خلک چې یو سالم اداره غواړي دغه خلک چې په اساسي قانون سره کوم مشکل نه لري سوله غواړي په افغانستان کې دغه خلک او د دغه خلک او حکومت ترمنځ واټن ورځ په ورځ زیاتیږي دغه ناکامي ده په اصلي وظیفه د خپل حکومت ناکام ده چې دغه حکومت وکولی شي چې مخالفین سره پخلاینه وکړي زه امید نه لرم او اعتماد د خلک جلبولی نه شي ده خو بلې ډاکټر صاحب عبدالله کورم ودان په دې مصروفه وخت کې تاسو نن زموږ پروګرام ته وخت را بلکو زموږ پروګرام کې برخه واخسته ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب سلامت اوسئ تشکر